Zabardast. Ola zabardast. Bu da sana uyumuyor. Tam dekilim ya. Fakirim diye kapıyor. Her dekilim de kilit tarafı olan değil. Daha kabar mal la bitan da kabara na bhutan di kabar no dalta Ani video. Na. Na kaan de bedu khars kade de. Ala ke shehar ta ve khurse da. Uchat ka uchat ka uchat ka uchat ka. Pakalara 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 pakalara. Ala ka khayal koi kha. अरे का डरे और बदल गए कार दो अलग और आ रहा पकल आ रहा आ गए छत ही तब यू रहा बाद में लेके आता हूँ نوی دی نوی والا جسونا دی لگی والا تا سویم نمبر خواهد خورش دا با سیی دیگه نه دا خب بود ته خان نیکی نیکی ده نیکی دا تازو باران تا واجه خورد کنه زانا بھائی کہ خاخا بوٹان ہو رہی گاڑی ماڈو نم روڈ کلاری گیا جنگی جا دور جوڑ رہی پاکستان څخه کو چې دا کباړ وته ولېږو کپڑے دی کمبلی والا کوئی نہ نور سامان نہ کہ بھوٹان پورا شکر ہے
حالا کرا دې دغه راشم دا خبرې خولې دي اخته شوی معنا ها یو نه پر وخه دی لګه مال خو لگا شم تکڑا ہے دیکھ دمر تکڑا ہے پیمان قسم بہ خدا جدا شم شر نہیں شم ما بور سر سرائی جاپان کی سوگم نہیں جوڑ والے او چھ کرشی دور میرا سرائی نہیں بیٹھا کر سے او دا کی ساجہ کرا وستا لے بس بوش کلا پارے غیر وستا او تما گون تختہ کو پدی کی زدا ہشما قتلم نا ما من نیم رت قتل نا ہشما اغه ولنی کنټینر کنټینر راوسته جړل لیل تکي تزونه غردول اله وی ګرمي ده اله وی ګرمي ده یارا ګرمي واغې کې کنټینر چی هغه نور هم ګرمي زیاته یې نا بچا بچا نو می چی نه نه دی خو یو شی نو فخ دی بچو را ته وی نو موږ د سکول بستی را ما وی دی زړه د سکول بستی شو په کار نه نه بسې پیسې به ما در راکړې ځکه چې بستې زما دي بالکل په پیسو کنه ما قسم په خدای ما په دغه کې اخستې یا سړی ته مې نه ټولې کې چې تاسو په کار دی وړه کړه ما تاسو ته مې نه د کپړه والا نه یا یا کپړه بلې چې نه اخن خالي بستې و بچان مې دی اوس شپه لکه دا سونه ته بخزې دي یا یا بخزې دي نو و بچان الله باندې بس کې خدای و امر بس ما مور اتل سوار لنګ دا اتل سم شي پس موږ لاس موږ ژوند دی او اتش دی هغه او پاسي ماشاء الله بس مور پلار می اتل اتل سم چانه وړي شکر ته بس ډیر صحیح کنه یار هاشم صفا صفا خبرې کې یار